السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ګران لیدونکو هیله لرم ټول به روغ جوړ یاستئ په دې ویډیو کې درته په ډي ډي ان اس باندې خبرې کوو چې ډاینامیک ډي ان اس څه شی دی او په ټي پي لینک کې به موږ څنګه کنفیګر کوو راځئ چې اول مو په دې پوه کوم چې ډي ډي ان اس ته زموږ څه اړتیا ده ولې موږ ډي ډي ان اس باید دلته وچلوو ملګرو موږ په تیر لیکچر کې دا تاسو ته وښودله چې څنګه تاسو د وین سایډ نه د ډیوایس ریموټلی اکسس کوئ یوزینګ آی پی اډرس صحیح ده اوس زموږ آی پی اډرس 103.0.0.1 دی اوس که تاسو وایئ چې زه دا ډیوایس د باندې نه اکسس کوم یوزینګ نیم د یو نوم په واسطه ناټ آی پی اډرس زه د آی پی اډرس نشم لرن کولی او زه نه غواړم دې په واسطه اکسس کوم د نوم په واسطه اکسس کوم داسې تاسو کولی شئ یا تاسو ته چې کوم آی اس پي آی پی اډرس درکوي دا ډاینامیک آی پی اډرس دی معنا دا چینجیږي کیدای شي اوس 103.0.0.1 وي لږ وروسته دا 5 شي بیا نو 6 شي او بیا هم داسې چینجیږي مکمل نو دغسې ډاینامیک آی پی اډرس چې تاسو د وین سایډ په اډرس چینجیږي تاسو به دا ډیوایس اوس څنګه اکسس کوئ د ریموټ ساحې نه دلته هر ځل چې تاسو آی پی اډرس چینجیږي تاسو ته پته نه لګېږي چې اوس یې کوم نوی آی پی اډرس ماته راکړی د دې دپاره ډي ډي ان اس دی ګوره دلته لیکلي دي چې ټو اکسس یور هوم نیټورک فرام آوټسایډ هینډل چینجینګ انټرنیټ آی پی اډرسز اینډ یوز ا سمپل ویب نیم انسټیډ اف نمبرز نو ډي ډي ان اس بیا موږ سره مختلفې کمپنۍ دي چې ډي ډي ان اس خدمات راکوي بعضې داسې دي چې فري دي بعضې پیډ دي اوس به موږ نو آی پي په نامه یو ډي ډي ان اس پرووایډر دی دا به کاروو چې زموږ د آی پي اډرس که چینجیږي موږ به په یو نوم باندې دا خپل ډیوایس اکسس کوو بس دا نور ډېر ځایونو کې هم کارول کېږي نو راځئ چې دا طریقه درته وښایم ملګرو دې دپاره به تاسو راشئ چېرته ټنډا کې به درته هم کنفیګر کوم او په ټي پي لینک کې درته کوم ګوره د ټي پي لینک کې چې کوئ را به شي ډاینامیک ډي ان اس دلته به کلیک وکړئ دې ځای کې تاسو کولی شئ چې ټول هر څه ولولئ دلته دوی سرویس پرووایډر اوس دا درې سرویس پرووایډر سپورټ کوي نو آی پي چې موږ همدا کاروو چې یو پری ورژن لري موږ به هغه وکاروو تر څو یو هوست نیم موږ ته راکړي همدارنګه ډي واي ان ډي ان اس او کومکس دې کې چې هر یو تاسو کاروئ دې کې به اول ځان ته اکاونټ جوړوئ هغه اکاونټ چې م جوړ کړو هغه دلته ورکوئ او کوم نوم چې تاسو غواړئ دا ډیوایس په هغې باندې اکسس کوئ هغه به ورکوئ او کنیکټ باندې به کلیک کوئ انیبل ډي ان اس اوکې ډایرکټ کار کوي خو زموږ په دې ډیوایس کې اوس انټرنیټ نشته نو زه یې ته په دې ټرنډا کوم طریقې هم هغه سیم ټو سیم ده څنګه به وکړي ګورئ هملته هم همداسې کار دی را به شي ډي ډي ان اس ته کله چې دلته رالې کم سرویس پرووایډر انتخابې زه یم زه نو آی پي کاروم اوس ما سره په نو آی پي کې خو ما خو ځان ته اکاونټ نه دی جوړ کړی نو رجسټر ناو باندې به کلیک وکړئ تاسو به مستقیما راشئ د نو آی پي چې کوم هغه د ډي ډي ان اس دی د دې ویب سایټ ته به راشئ کله هم چې تاسو د دې ویب سایټ ته راغلی نو دلته به راشئ ګورئ موږ هېڅ اکاونټ نه لرو نو زه به ساین اپ باندې کلیک وکړم چې ساین اپ شم ځان ته یو اکاونټ جوړ کړم صحیح ده دلته راځم خپل ایمیل ورکوم gmail.com پاسورډ ورکوم هغه پاسورډ چې زه خپل پاسورډ ورکوم دې ځای کې کوم دا زه چې جوړوم د جوړول دپاره ملګرو زما د دې اکاونټ ښه نه د هغه ایمیل زه دلته پاسورډ ورکوم ملګرو خپل ایمیل مې ورکو پاسورډ مې ورکو دلته اگر یې اخلم او پری ساین اپ یو پری اکاونټ جوړوم دا به اوس ماته یو ایمیل رالیږي ګوره وی سینټ ان ایمیل نو زما ته یار دلته ایمیل شته ما خپل جیمیل خلاص کړی زه به هغې کې وګورم چې ما ته میل راغلی که نه صحیح ملګرو زما جیمیل ته ایمیل رالیږلی کنفرم اکاونټ باندې به کلیک وکړم نو زه به دا یو پیر کنفرم کړم چې کله مې کنفرم کو نو بیا مستقیما ځم زه دلته نوم خوښوم زه دلته راځم ګورئ هاو ووډ یو بیسټ ډسکرایب هوم پرسنل ان هوم دپاره زه دا کاروم دلته اوې اکټیویټ اکاونټ باندې کلیک کوم چې زه دلته څه اکټیویټ کړم ښه رجسټر اینډ منیج ډومین باندې مې کلیک وکړو او ورته مې ویل چې زه اکټیویټ کېږم سمپلي اکاونټ جوړوم چې ور لاګین شم تر څو پري خدمات د ده وکاروم ځکه موږ خاص هم پیسې نه ورکوو صحیح ده زه خپل اکاونټ ته لاګین شم ګوره دا زما اکاونټ دی که نه تاسو ورته بیا ساین ان شئ خو زه اټومیټیکلی ساین ان کړم زما اوس دا ډیشبورډ دی زه یې کولی شم وی کاروم ګوره پري ماته یو ډاینامیک ډي ان اس راکوي یو نوم چې زه یې کریټ کړم دې دپاره زه راځم چېرته ډي ان اس ان ریموټ اکسس ته او په دې کې ډي ان اس ریکارډ باندې کلیک کوم صحیح ده چې کله مې په ډي ان اس ریکارډس باندې کلیک وکړو دلته راځم کریټ هوست نیم زه دپاره یو نوم کریټ کوم سمپل زه دلته راځم
غواړم په تاسو په دې A او ټریپل A په دې ریکارډونو به اوس پوهېږئ که نه alias CNAME URL خو زه راځم سمپل A ریکارډ حالم زه یم زه به اکسس کوم دا ډیوایس په AMI دلته وسره تاسو دغه څه اخلئ دې کې څه شی والی DDNS.net بس مختلف نومونه دي تاسو ورته کولی شئ اخر کې دا واخلئ خو زه DDNS.net حالم نو دا ډیوایس به زه داسې اکسس کوم AMI.DDNS.net صحیح ده او زما آی پی اډرس یې اتوماتیکلی راغستلی 103 241 259 14 دا به دې ځینې زه راشم کریټ باندې به کلیک وکړم تر څو دا ما سره جوړ شي دا نوم آلریډي اغستل شوی نو زه به اے ایم آی 192 والم یا به اے ایم آی زه به څه والم اکبر ډاټ ډي ډي ان اس دا به والم ګورو چې دا نوم اخیستل شوی که نه دا ما اخیستل شوی زه راځم لیکم اکبر مومند ملګرو ګورئ ښه اکبر مومند دا DDNS.net ګورم چې دا نوم اخیستل شوی که نه دا نوم نه دی اخیستل شوی نو اتوماتیکلی ماته دا نوم راکړل شو نوم ماته راکړل شو اکبر مومند ډاټ DDNS.net ای ریکارډ مولا انټر کو آی پی اډرس ګورې ملګرو دلته آی پی اډرس شته اوس دا او د خپل ډیوایس به سره خپل منځ کې کنیکټ کړم نو هر وخت چې زما آی پی اډرس چینجېږي دوی ته به پته وي نو زه به خپل یوازې به زه دغه نوم باندې ډیوایس اکسس کوم نه په آی پی اډرس نو آی پی اډرس د شاته چینجېږي که نه ټول تاریخچه دوی ساتي ګوره ما یوازې پرې خدمات وکارول چې یو ډینامیک ډي ان اس دپاره انټري راکړله اوس که ته وایې چې اپګریډ ناو باندې کلیک کې نو بیا به تاسو مخته ځئ او پیمنټ به کوئ ښه نو اوس به زه راشم دې ټینډا ته په دې کې به راشم ایډوانس ته او دلته به راشم تیار مې دا به انیبل کړم ورته یم زه کاروم نو آی پی دلته اوس ماته وایي چې یوزر نیم دې څه شی دی صحیح ده د DDNS یوزر نیم او پاسورډ هلته زما یوزر نیم څه شی نو دلته یوزر نیم کې به اوس خپل ایمیل ورکوئ په پاسورډ کې به تاسو چې کوم پاسورډ کریټ کړی ما چې ورکړو قوي هغه او دلته چې کوم هوست نیم تاسو ځان ته انتخاب کړی هغه ګورئ اکاونټ ته بیا هم تاسو راتلی شئ دې ډیشبورډ تاسو هر وخت راتلی شئ نو آی پي ته راشئ او تاسو کولی شئ ساین ان شئ خپل اکاونټ باندې دا ګورئ دا هوست نیم دی اکبر مومند دا DDNS.net او دا چې دی دا اوس ما هغه یوزر نیم شو پاسورډ ما ورکړی چې تاسو ته نه معلومیږي نو را به شئ دلته به نو آی پي انتخاب کوئ ماهر افغان 1999 جیمیل غلطی به نه کوئ ښه .com پاسورډ به دلته ورکړم او دلته به راشم نوم به ورکړم اکبر مومند ډاټ DDNS ډاټ څه شی DDNS.net دلته به لیکئ نت او ملګرو دلته به راشئ دا به اوکې کې دي چې دا یو پیرک ګوره اوس ډسکنیکټ دی نو دا به کنیکټ شي ګوره اوس راځي کنیکټینګ لګی دی خواري کوي ښه نو دا چې کله دلته رالی کنیکټډ چې سکسسفولي کنیکټډ شو بیا زموږ کار کیږي ښه نو دا غریب لا اوس هم په کوشش کې دی کنیکټینګ هلته نو آی پي سره په دې یوزر نیم او پاسورډ باندې تماس نیسي چې آیا اکبر مومند دا DDNS.net دا کار شته تاسو سره که نه د لږ وخت وروسته دلته راغله کنیکټډ بس کار وشو د دې ډیوایس انټري دلته وشوه او دغه چې کوم نو آی پي ویب سایټ د کمپنۍ ده کوم چې ماته خدمات راکوي زما ډیوایس او هغه خپل منځ کې سره کنیکټ شو اوس که چیرته زما د دې ډیوایس د وین سایډ آی پي اډرس ډفرنټ کېږي هېڅ مشکل نشته اوس زه څه کوم ملګرو زه ځم کونړ ته کابل ته جلال آباد ته او زه له انټرنیټ سره وصلېږم زه له هغه ځایه کولی شم دا ډیوایس اکسس کړم اکبر مومند ډاټ DDNS.net دا خپل براوزر کې لیکم سمپل دا ډیوایس به ماته اکسس کېږي او یوزر نیم پاسورډ به رانه غواړي زه کولی شم لاګین شم نو اوس کولی شم د وین سایټ نه د ډیوایس په همدې نوم باندې اکسس کړم اکبر مومند ډاټ DDNS.net او که زما آی پي اډرس هر ځل چینجېږي هېڅ خبر نشته زما دا ډیوایس او دا ویب سایټ خپل منځو کې سره کنیکټ دی اټومیټیکلی به دوی ډیټیکټ کوي او دوی به معلوموي ګرانو ملګرو نو په دې ټریفلینګ کورس کې که موږ هر څومره ویډیوګانې وکړو
نو دا به راته بیخي ډېر زیات نور هم اوږدېږي ځکه څه پکې شته دلته یو یوزر مینول ټول دې کې معلومات شته دا د ټي پي لینک کمپنۍ لخوا ورکول کېږي دا به تاسو سره موږ شریک کړو او که نه یې زه به تاسو ته ویب سایټ کې وښیم چې تاسو کوم ځای نه ډاونلوډ کوئ شئ ګوره په دې کې هر څه خبرې شته چې دا ډیوایس ایون تاسو څنګه ولګوئ د دې ګروپ چې کوم کوچني کوچني ګروپان او ال ای ډي دي پکې دا چې څه رقم رنګ کې څه معنا لري د دې پورټونه همدارنګه د دې ټول کنفیګریشن هر څه پکې شته نو تاسو به کوشش وکئ چې دا وګورئ ځکه موږ تاسو ته تقریبا موږ به تاسو ته ویډیوګانې په قرار درشي خو موږ 14 ویډیوګانې ریکارډ کړي دي ټي پي لینک او نور که یې مخ ته غځوو بیخي به بده شي خلک به څه وایي ګوره هغه وایرلس پاک چې موږ ایډوانس خبرې کولې هغه هم دلته ګورئ یو خبره یې تشریح کړې ده دا تاسو کوم ځای نه ډاونلوډوی شئ تاسو چې کله د ټي پي لینک ویب سایټ ته راشئ سپورټ ته به راشئ ډاونلوډ سنټر ته به راشئ کله چې تاسو ډاونلوډ سنټر ته راغلی دې ځای کې به د خپل هر ډیوایس چې تاسو د ټي پي لینک کې هغه به ماډل به ولیکئ د نمونې په ډول موږ سره دی WR840N دلته به راشئ دا به انتخاب کړئ چې کله مو انتخاب کو دلته به راشئ ګورئ د دې یوزر ګایډ دی ټول د یوزر ګایډ دی بر کویک انسټالیشن د ډاونلوډ کړئ دې کې ټول معلومات شته او ویل ولئ خوند ترې واله